زما په جوبل جوبل زړه باندې نظر نه کوي چې پس مرما تپو زما هغه دلبر نه کوي چې پس مرما تپو زما هغه دلبر نه کوي پرون پدی خار کې توی شوی گرمی گرمی وینی پرون پدی خار کې توی شوی او گرمی گرمی وینی نن پدی خار کې زکیو سړی اختر نه کوي نن پدی خار کې زکیو سړی اختر نه کوي د چا په غم باندې غم جن دے او زکا غلے ناستے د چا په غم باندې غم جن دے او زکا غلے ناستے شپون کې خوږی خوږی ټپی د مازیګر نه کوي شپون کې خوږی خوږی ټپی د مازیګر نه کوي اوس ورته وایا مهروا د ستم نه دی پاتې اوس ورته وایا مهروال د ستم نه دی پاتې اوس ورته وایا نور ستم د ستم ګر نه کوي اوس ورته وایا نور ستم د ستم ګر نه کوي چې په سمرما تپو زما هغه دلبر نه کوي چې په سمرما تپو زما هغه دلبر نه کوي زما په جوبل جوبل زړه باندې نظر نه کوي بس اتر سه هغه تر نه مو غو نه زما په جوبل جوبل زړه باندې نظر نه کوي ډېر خو ډېر په زړه پورې کلام دی وړاندې کو په تر نه مو ډېر خيستا او جادوګر غک کې ای خندا د روغ ژوند کار دی خندا د روغ ژوند کار دی مونږ مسافر چې خندا کړو جړه راځي نه مینا دی وی امن دی وی ننګ دی وی مینا دی وی امن دی وی ننګ دی مینا دی وی امن دی وی ننګ دی وی ما سره زما لالې تر سنگ دی وی او ندی وی په بریده او په ولې قتل ندی وی په بریده او په ولې قتل مات دی شي توره ټوپک زنګ دی وی او ژوند به مېرواله سمره خولې وی ناست چې د امن په پالنګ دی وی ستې انتظار د کار وېستو بس ته انتظار کار وېستو دې د ګوتو شمار د کار وېستو دې د ګوتو شمار د کار وېستو اوس راته څوک ساو څوک بسو یو دې د مینې کار د کار وېستو او هر صحد دیدن زمانه ستا غوړي هر صحد دیدن زمانه ستا غوړي او دې ځل نه قرار د کار وېستو جی او زلپ کې ګلونه او پزن شنه خالونه ستا زلپ کې ګلونه او پزن شنه خالونه ستا دغه یو سنگار د کار وېستو او دا د غره لمن کې چې درغلې ده او دغه ویلار د کار وېستو او زکه مېرواله زر سپینګری شو دا د خان بیګار د کار وېستو ډیر خدای ډیر په زړه پوری کلامونه ستاسو سره وړاندې کړل قدرمنو کتونکو عطا الله مېرواله چې دی د په غزل باندې ډیر زیات کار کوي او په قسم په غزل دی د دوی ک جون وپا وکړل دی بي وپا سه هنر سره ملګرتیا وکړل نو بیا به دغه ټپی چې دی هغه تاسو سره وړاندې کوو ستاسو سره به شریکو مېرواله سی په اخیره کې به څه پیغام لري او بیا په پیغام سره سره زمون کتون کو تاخیری پیغام به سبي او سبي وته وړاندې کوي جی نو زه خو به دغه لنډه خبرې به درته وکم چې دغه پیغام به ورکم چې زمون خپل پښتونخوا چې دا په دې باندې خپل پښتون پښتانه آباد دي نو خپل پښتونول په کار دي چې دو علم وکي مینه وکي په محبت ژوند وکي دا نفرت لر کی دا ترپګنې لر کی دا ټوفک یو تماشې لر کی او دون قلم نه کار واخلي او خپل را روان نسل او خپل مستقبل لدا سي سو کی چې هغه پټول پښتونخوا کې یا په هر هیواد کې یادګار پاتې شي چې پښتانم یو قامو د خپل جبي خدمتو کی قدرمنو کتونکو عطا الله مېرواله
خبرې اترې هم تاسو واورېدلې او دوی دغه وایي چې یاره مینه محبت وشیندی نفرتونه جنګونه او تربګنۍ چې دي هغه شاته وغورځوئ. دغه یو څو ورځې ژوند دی، یو څو ورځې ساعتونه دي چې موږ او تاسو یې تېروو، په خوشحالۍ سره یې تیر کړو، په مینه محبت سره یې تیر کړو، او د وطن دپاره، د ولس دپاره، د دې قام دپاره او د دې خاورې دپاره څه نه څه ګامونه پورته کړو چې هغه د دې قام په ښېګړه باندې راشي. الله دې وکړي چې زمونږ پښتانه بیا په خصوصي توګه د سوات خلک چې دي هغه مینه وشیندي، مینه محبت سوا کړي، او دغه نفرتونه په معمولی معمولی خبره باندې جنگ جګړې چې دي هغه ختم کړي. نو دا به زمونږ او ستاسو دپاره د ګټې ذریعه وي. قدرمنو کتونکو، اخیری کې به د عطاالله مهروان نه څه اورو او بیا به ستاسو نه اخلو اجازت. بس اتل صاحب دغه یو سو شعرونه به درته ویم چې وای: حسن د ګلاب ښایسته لري، زړه دې په سینه کې زنګ نیولی دی، تیر چې ستا په نوم باندې د سره و هغه لیونی د کلي تلی دی، او هغه ملنګ ستا کوڅې ته نه راځي، تا چې کم ملنګ بار بار رټلی دی، او ګرانه ده چې بیا ګلونه وسپړي، تا مې د زړه باغ داسې سیزلی دی، او ځکه یې نازونه وړم په سر سترګو، ځکه یې نازونه وړم په سر سترګو، زړه ته مې نږدې دی نازولی دی، او ویلې مهرواله د یو بل به یو، پال مې په پالي باندې کتلی دی. ډېر ښه دی، ډېر زبردست دی. قدرمنو کتونکو، هم د دې سره زور اتل له ورسره، عطاالله مهروان له ورسره، زما کیمرمین نعمت الله له ورکې اجازت. هم په دې ټپې سره چې سبا مې بیا د سفر نیت دی، سبا مې بیا د سفر نیت دی، او د مور لاسونه ښکلوم سفر ته ځما.